بسم الله الرحمن الرحیم. کلاس 9 ته سبجیکٹ چې دی هغه زموږ سره نن دویم کلاس د میت دی او چپټر نمبر 3 دی. ایکسرسایز موږ 3 کوو. ایکسرسایز نمبر 3.21 دا لاګریتم چپټر دی. موږ دا شروع کوو. په دې باندې به نور خبرو وروسته کوو. نن د صرف په دې 3.1 کې لکه د لاګریتم مطابق څه نشته، صرف زموږ سره سټینډرډ فارم او ساينټیفیک نوټیشن یا ساينټیفیک فارم داري زموږ سره. تاسو ما بار ویلي، تاسو کله خاص کر د میت تاسو دا ویډیو ګورئ، تاسو خپل مخې ته ږدئ. زموږ سره ایکسرسایز څونه 3.1 تاسو 3.1 باندې دا ایکسرسایز ځان د کولاو کې دا په پیج 80 باندې ده، پیج نمبر 80. صحیح شو؟ پہلا کوېسچن دی رائټ ایچ نمبر ان ساينټیفیک نوټیشن. هر یو نمبر په ساينټیفیک نوټیشن کې لیکئ. کوېسچن نمبر 1 صحیح لیکلی دی رائټ ایچ نمبر ان ساينټیفیک نوټیشن. صحیح شو؟ ساينټیفیک نوټیشن کې هر یو لیکلی و دي کې پہلا پارت تاسو حل کوم. هغه څنګه سره دی 40500 دا زموږ سره پہلا کوېسچن دی. په کم پام کې دی؟ په سټینډرډ پام کې. دا چې کله مونږه پاور ته 10 پاور کې ظاهر کو نو هغې ته څه ویل کېږي؟ ساينټیفیک نوټیشن یا ساينټیفیک فارم. اوس ګورئ په دې ټول نمبر کې دې نمبر ته ګورئ، په دې کې تاسو ته پوینټ ښکاري؟ نشته پوینټ، په نظر نه راځي. نو چې کله تاسو ته پوینټ نه دې ځای کې شته، نه دلته شته، نه دې ځای کې شته، نه دې ځای کې شته، نو چې کله پوینټ نه وي نو هغه به تاسو د دې مقصد به دا وي چې پوینټ د ټولو په آخر کې دی، پوینټ دلته دی. ټیک شو؟ ښه، اوس طریقه څه ده؟ تاسو به دا پوینټ چې دی د دې پوزیشن به دا پوینټ به د خپل دا به ډسپلیس کوئ، د دې پوزیشن به تاسو چینج کوئ. نو دا زه لیفټ سایډ ته هم وړی شم، رایټ سایډ ته هم وړی شم، د ضرورت مطابق به زه ګورم. د تاسو یو بل اگزامپل هم د خپل ځان لیکم، د بوک نه چې تاسو پوه شئ. ګورم که بوک کې ایکسرسایز کې دا کوېسچن هغه به ته وکړم. اوس ګورئ دا پوینټ چې دی دا به مونږه داسې ځای ته راوړو چې د دې نه لکه زه تاسو ته مخامخ یم، زما دا رایټ سایډ دی. که زه تاسو ګورم دا زما رایټ سایډ دی، خو که تاسو پر اس کې بورډ ته ناست یئ نو تاسو بیا دا یو لیفټ سایډ وي. ټیک شو؟ نو ځکه شان به زه تاسو دا لیفټ یم. نو ګورئ ورته دا پوینټ به دې ځای ته راوړو چې دې نه هغه طرف ته یوه هندسه یو ډیجټ پاتې شي، خو نان زیرو ډیجټ. پوه شوئ؟ نان زیرو ډیجټ دا پاتې شي. نو ګورئ ورته اوس تاسو دا پوینټ ما دې ځای ته راوړو 4.05 into 10. چې کله پوینټ ډسپلی شي نو تاسو په 10 کې ملټیپلیکیشن خامخا کوئ. یعنې پوینټ ډسپلی شو، د خپل ځای نه بل ځای ته ما څه کړو؟ واړو، شفټ مې کړو. نو چې کله پوینټ د یو ځای نه تاسو بل ځای ته شفټ کوئ نو تاسو به 10 پاور 10 کې ملټیپلیکیشن کوئ. نو اوس ګورئ څونه ډسپلی شو 1 2 3 4 5. یعنې دې سره راغی ګورئ 1 2 3 4 5. نو دې باندې به تاسو پاور 5 لګوئ. چې دې طرف ته ځي نو پلس به وي، چې دې طرف ته ځي نو ماینس به وي. یاد به تاسو ته چې دې طرف ته ځي څه به وي؟ پلس، او چې دې طرف ته ځي څه به وي؟ ماینس. دا څنګه سره ساينټیفیک نوټیشن شو. اوس تاسو یو اگزامپل دې بوک کې ګورم کېدای شي دې کې لیکل شوي. ښه، په دې کې څنګه سره دی 0.4 نمبر کوېسچن دی 0.00092. اوس ګورئ دا پوینټ به موږ ډسپلیس کوو، خو چې لیفټ سایډ ته تي څه پاتې شي؟ نان زیرو ډیجټ دې طرف ته. نو څه ګورئ تاسو ما دلته موږ دا پوینټ کم طرف ته بوتلو؟ لیفټ ته. دلته به کم طرف ته بوځو؟ رایټ ته، ځکه چې هغه لیفټ دی. نو دې ځای کې نه نشم راویستی، یا به هندسه به دې خوا پاتې شي. نه دې خوا که راځي بیا زیرو راځي، موږ له زیرو نه دی پکار، موږ له نان زیرو پکار دی. نو دا به زه دې ځای ته راولم. نو تاسو ګورئ 9.2 یعنی که دا تاسو دلته لګوو
یو انچ پاتې شو خو هغه یو انچ سره راځي زیرو راځي موږ زیرو نه موږ نان زیرو پکار ده نو تاسو نان زیرو دلته راوستو دلته نشئ لګولی ولې یو انچ موږ دی لیفټ سایډ ته پکار ده نو تاسو اوس 10 کې ملټیپلیکیشن وکړئ نو څو انچ راغی 1 2 3 4 نو 4 لګو خو پوینټ کوم طرف ته لاړو خې طرف ته -4 بشي خو بشوي او چې دې طرف ته راځي ګس طرف ته نو سبي ټیک ده کنه چې ګس طرف ته ځي نو سبزي پلس چې خې طرف ته ځي سبزي ماینس نمبر وشماره تاسو ها تاسو اوس ته بل وګورئ دا ځینې زیرو ډېر سیوا دي ماته په نظر نه راځي دا تاسو په خپل حل کوئ او 0.05 کوېسچن نمبر 9 دی 0.05 ملټیپلای 10 پاور څه دی -3 تاسو اوس دې ته وګورئ تاسو به دا هم ساينټیفیک فارم کې دی 10 پاور کې دی ساينټیفیک فارم کې دی خو کمپلیټ نه دی د پوینټ نه لیفټ سایډ ته څو انچې پکار دی یو او هغه کمه نان زیرو نو دلته د پوینټ نه اخوا یو هنڅ شته خو هغه زیرو دی زیرو نه نان زیرو انچ خو پکار ده په بشوي ما په خبر باندې د پوینټ نه لیفټ سایډ ته موږ لا یو هنڅ پکار دی یو ډیجټ پکار دی خو کم ډیجټ به هغه نان زیرو چې زیرو نه نو دلته د پوینټ نه دی خو شته خو هغه زیرو دی زیرو نه دلته نان نو دلته زم سره کم نان زیرو انچ دا 5 نو 5 دی خو پکار دی نو دا پوینټ به دلته راولم نو تاسو ګورئ 5.0 دا زیرو دی خو ما ځانو لګاو ٹھیک شو into 10 power -3 دا ولګي دو اوس دا ګورئ سو انسي دا پوینټ لاړو نو 1 2 2 انسي نو +2 کا -2 نو خیر طرف لاړو ماینس نو دلته -2 3 وځي کا نو دا زم سره راغی 5 اوس دا زیرو کا لګوي پوینټ لګوي کنه لګوي او دا بس راشي 10 پاور -3 شي راشي -3 او -2 سره راشي -5 دا هغه انسر ٹھیک ده ها بل زموږ سره دا نور به تاسو هوم ورک شوه دي کې ریمینینګ پارت بل زموږ سره دی اپوزیټ رائټ ایچ نمبر ان سټانډرډ نوټیشن په سټانډرډ په دایره په سټانډرډ پام کې راکړیو دا سټانډرډ پام ستم بدل کو ساينټیفیک پام تھا ساينټیفیک نوټیشن دا برابر په ساينټیفیک پام کې راکړی ست بدلول دي سټانډرډ پام دا دی ولټه بل چې دی کوېسچن نمبر 2 رائټ ان स्टैंडर्ड पाम यस सही शो अरे कि पहला पार्ट जता सको ना अगर दे 8.3 into 10 power -5 8.3 into 10 power -5 तस तो शॉर्ट फॉर्म बस गोरे वरता दा बम ختمه دا 10 power 5 نو د دې مقصد دا دی چې مونږ دا پوینټ چې دا به مونږ 15 هنسي 15 ډیجټ ډسپلیس کوو نو د ماینس څه مطلب دی ګس طرف ته ټیک شو ګس طرف ته به وړو او که پلس ون بیا مونږ رائټ سایډ ته خې طرف ته مونږ لګاو دا به سره دي راشي 8 3 دا پوینټ به ډسپلی شي 15 نمبر 5 نمبر به ډسپلی شي 15 هنسي به ډسپلی شي خو د ماینس کم طرف ته ګس طرف ته نو ګورئ دا تیز دنه شروع شو کنه 8 او 3 ونسي دنه شروع شو دا 1 شو نور خو نشته نو صفر ولګو دا 2 دا 3 دا 4 دا 5 پوینټ لګاو دی خو دا 0 لګي خو اوس دغه دا دي سی کوېسچن وی دا دی انسر شو کدا دي سی وسوي زموږ سره پرس کې r 8.3 into 10 power 5 plus power 5 دې څه مقصد و دې به مقصد وګوره 8 3 دې مقصد دا بیا دا پوینټ 15 هنسي ډسپلیس کا 15 هنسي د دې پوزیشن واړه بل طرف ته نو کم طرف ته پلس ته رائټ سایډ ته وځي نو دا 3 1 شو ان دې دنه شروع شي دا 1 شو دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو دا 5 نو دا پوینټ ټیک ده په دې طریقه باندې تاسو تاسو کوئ سال کوي صحیح ده ها زه د یو بل طریقو نه دیو کما تاسو دا د څه کولای شئ دا 8.3 دی نو د دې لاندې څه دی 1 چې کله دا الټا کوم څه بکیږي 1 over 10 power plus 5 بشي نو دا 8.3 دی او دا د دې سره ملټیپلیکیشن دلته با 10 power 5 راشي 8.3 دا 1 سره ملټیپلای شو د لاندې څه شي دی 1 دی چې دا سره دا ملټیپلای شي 10 power 5 براشي
تاسو اوس ګورئ دغه 8.3 به ولګي او 10 پاور پای څه مطلب دې سره تاسو 15 صفران وکړئ یعنی 10 پاور 5 په دې باندې دا ډیوایډ کړئ جو هم سره تا راځي سمپل ډیویژن کوي او دلته بس چل کوي دلته تاسو دا کول غواړئ دا څه راځي 8.3 into 1 لګوا او دا 1 سره 0 5 0 1 2 3 4 5 او دا دواړه ملټیپلای کوي جو دې نه ودا راشي په دې طریقه هم کولای شئ ٹھیک ده ها پدې کې به دا نور کوېسچنونه تاسو حل کړئ ځکه دونه ګران څه نشته پدې کې دا 3 نمبر ته تاسو ګوره 3 نمبر وځو کوم 2.07 into 10 power 7 और अलावा होता सो डायरेक्ट कोम शॉर्टकट मेथड 207 नती मकसद दा ये पॉइंट सो इनसे डिस्प्लेस कम 7 वो इनसे दा पॉइंट डिस्प्लेस कम नो प्लस से कम तरफ दा पॉइंट बोजम है तरफ का कमाए ना सो कम तरफ था गस तरफ दा अंदाज वो इनसे डिस्प्लेस का बोलिए सर वो इनसे नहीं टू द इनसे दी और दा पॉइंट दे खुद वो इनसे दी न चे वो इनसे डिस्प्लेस को मन गोरे दा पॉइंट दी थी क्यों न गोरे है तरफ ता बोजम का प्लस 7 दे आओ का -7 होते तरफ ता हम न गोरे दा 1 दा 2 दा 3 दा 4 दा 5 दा 6 दा 7 द पॉइंट ठीक दा उसका परस के जम सर दा -7 شي न هغه به تاسو ډیسپلیس کوي خو کوم طرف ته دا یو طریقه شو او کماینه 7 شي دا تاسو دې طرف ته راوړئ هغه ځکه هم په دې ته وګورئ دویمه طریقه تاسو د سیم کولای شئ 2.07 into 10 power نو سو پاور سره 7 نو 70 لګئ 70 شو دا دوه ملټیپلای کوي دا انسر به راشي